نو زما عزت مند دا ډیر غټ خدمت دی د انسان زندگی بچ کول او دا غیر لپاره یو انسان کوشش کوي او په دې باندې دا الله جل شانو د طرف نه ډیر غټ غټ اجرونه دي ذکر و اللہ کو قرآن کی فرمائی کنا چی من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا چی اسڑے دا ستا قتل کو چی داغی اس شرعی جرم نشتا او دا چی کم دے بے گناہ تا قتل کو نا دیکھو دا سی سزاد لکا دا طول دنیا دا انسانیت ستا قتل کرائی دا دا سی لوی گناہ دا یعنی طول انسانان چی قتل کی دا غمر گناہ را دیا جتے بے گناہ انسان قتل کی او بیا اللہ جل شانو فرمائی ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا او چی تا کم دینو یو انسان دا زندگی دی بچ کرو دا دی کوشش تیو کو دا یو انسان یو بے گناہ انسان دے او دا غی دا زندگی دا بچ کرو تا کوشش کنو دا دا سے اجر دے لکہ تا جو طول انسانان بچ کری دا طول انسانیت زندگی دی بچ کری دا سے اجر دا اللہ سبحانه وتعالی را طرف ندے نظامائی زکنو دا دیر لوی خدمت تے او دا موقع اللہ جل شانو دیر بازی خلق تور کئی او دا عجر دا دید دا چی اللہ جل شانو سو قبول کی دا کار دا اللہ جل شانو دا غوین اخلی او دا غشان زمائی زتون لیو بل صحیح مسلم حدیث دے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دا روایت تے چی نبی علیہ السلام دا اوپا مائل چی کم مسلمان دا بل مسلمان دا دن سا سختی لری کی بدا بانی سا سخت تیوی سا تکلیف تیوی او دا دا دن ختم کی دا دی دری کی بدے کی کوشش ہو کی نو اللہ جل شانو بدا قیامت پا سختو کی و سختی دا دن دری کی یعنی قیامت خو ډیره سخته ورځ ده زما عزتمندو هغه ورځ به الله جل شانه بیا د سر آسانی وکړي او سختي به تدری کړي او زما عزتمندو د الله سبحانه وتعالی له طرف نه وعدې دي ورې په دې باندې د الله جل شانه د مدد وعدې هم په دې دي چې کله یو انسان دا د مسلمان خدمت کوي او د مسلمان مدد کوي ځکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د حضرت ابو هریره رضی الله عنه نه دا روایت هم دی چې الله جل شانه مدد د هغه وخته پورې د یو انسان مدد کوي تر سو پوری شدا خپل روان په مدد کې لګې دلې دا غسر ادا مدد کوي نو الله جل شانه بیا د مدد کوي او د مدد چې کوم دینو دا د الله جل شانه د مدد مستحق دی نو دا خدمت چې کوم دینو زما عزتمند وګړه دا د عبادت نه ډیر مخکې سیز دی په خدمت باندې چې کوم سم ملويږي زما عزتمند هغه مونږ تاسو په عبادت باندې نشو حاصلولی نو دیر پر لازمی ہے چیز پا منگو تاسو کی دا خدمت جذبہ را پیدا شد دا جذبہ چی بچا کی را پیدا شد زمائی زتمندو اللہ جل شانہ دا دن بیا دیر کار رکھنی نو دا خدمت دا جذبہ دا منگو تاسو بزان کی را پیدا کی دا دیسا خدا انسان دا نفس چی کم دے نفس دا نفس پا دیس را ماتی گی چیو انسان دا دا بل انسان چی کم دے خدمت کی پا دیس را نفس ماتی گی دا انسان نا تکبر ختمی گی او تکبر دا دا چی کم دین دا دی بیماریانو جرل دا کم گناہونا چی کم دیر دی جرل را تکبر دا دا انسان نا پا دیس روزی